حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے قسم دی پاک رسول میں دہر چان کھلے دے دہر چان کھلے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے دار شما محبوب میں پر تمام انبیاء کی سردار دے محبوب میں پائے تمام انبیاء کی سردار دے یسانی پر جہان نشتہ تمام امت غم خوار دے ثانی پر جہان نشتہ تمام امت غم خوار دے وثانی پر جہان نشتہ تمام امت غم خوار دے نو بے شکا چی قرآن کی پاک مولا سایلے دے پاک مولا سایلے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے وے قسم دی پاک رسول میں دار چان کھلے دے دار چان کھلے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے وے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے زار شما موسیٰ علیہ السلام کڑی چراز پکوئی توڑ دے موسیٰ علیہ السلام کڑی چراز پکوئی توڑ دے یا دا پہلا علیک ورطا پیغام در رب غفور دے پہلا علیک ورطا پیغام در رب غفور دے دا پہلا علیک ورطا پیغام در رب غفور دے نمابو منی مشبکی منتخادت لے دے منتخادت لے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے وے قسم دی پاک رسول میں دہر چان کھلے دے دہر چان کھلے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے زار شما رخصار یود دعادی دل اولاک تاج بسر دے رخصار ودعا دے دل اولاک تاج بسر دے یواللیل زلفی خورید دیاسن شال بسر دے زلفی خورید دیاسن شالی بسر دے واللیل زلفی خورید دیاسن شال بسر دے نمولائی بس پل مغبان دی سوگل خوڑ لے دے دا سوگل خوڑ لے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے وے قسم دی پاک رسول میں دہر چان کھلے دے دہر چان کھلے دے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے وے حضور ملا مکان دبک اللہ بللے دے زار شما نور میں ولی خدایا مدینہ دل کھلی خار دے نور میں ولی خدایا مدینہ دل کھلی خار دے
نما طارق انور یې در نسوال کړي بار بار دې نما طارق انور یې در نسوال کړي بار بار دې نما طارق انور یې در نسوال کړي بار بار دې سلام می د خپل کلی نه بار بار لګلې دې زبر بار لګلې دې حضور ملا مکان د بکلا بللې دې حضور ملا مکان د بکلا بللې دې وای قسم دې پاک رسول می دار چان کولې دې دار چان کولې دې حضور ملا مکان د بکلا بللې دې حضور ملا مکان د بکلا بللې دې حضور ملا مکان د بکلا